بسم الله الرحمن الرحيم بين يعقوب وأبنائه. حضرت یعقوب علیه السلام دا غي د زامنو په منځ کې گفتگو خبرې اردو کې وی بات چیت. ورجعوا او واپس شول هغوی الى ابيهم خپل والد صاحب طرف ته واخبروه خبر ورکاغتا بالخبر د خبر، یعنی دا خبر ورکو. وقالو او ویلی اغوی له اغتا یعقوب علیہ السلام تا ارسل اولیگا معنا زمون سرا اخانا زمون رور، و الا لا نجد خیرا مگر نب مومو مونگا غلا وغیرہ عند العزیز، یعنی دا عزیز سرا، یعنی تب مونگ سرا دا رور بلیگی گینی مونگ تبا غلا نمیلاویگی دا عزیز نا. واپس شول خپل پلار طرف تا او اغتی دا خبر ورکو. ویلی حقیقتا چی اولیگا مونگ سرا رور زمونگا مگر نبا مومو غلا دا عزیز سرا، یعنی شرط دا دی چی دا بلیگی که او دی لیگلو نو بیا با مونگ تا ملاویگی آغلا. وطلبوا وغی طلب کو من یعقوب دا یعقوب علیہ السلام نا بنیامین. وقالو اغویل چی و انا له او بیشک مونگا دا غدا پارا لحافظون خامخا حفاظت کون کے، یعنی مونگ با دا غا حفاظت کو. اغوی طلب کو یعقوب علیہ السلام نا بنیامین، و اغوی ویل چی مونگ با دا دی حفاظت کو. قال یعقوب علیہ السلام فرمائل هل ایا آمنکم ز اعتماد وکړم پتا سو باندې علیه د دبارکی الا مگر کما څنګه چې امنتکم چې ما اعتماد کړو پتا سو علی اخیه د ضرور بارکی من قبل مخکې لدینا. یوسف علیہ السلام فرمایل چې زه اعتماد وکم پتا سو باندې د دې بارکی مگر څنګه چې ما اعتماد کړو پتا سو د دې رور بارکی دینه مخکې، ها چې یوسف علیہ لکه رنګ بیا پتا سو اعتماد وکم. هل آیا نسیتم تاسو هیر کړه قصه یوسف د یوسف علیہ السلام، اتحفظون تاسو حفاظت کوي بنیامین د بنیامین کما لکه څنګه حفظتم چې تاسو حفاظت کړی د یوسف علیہ السلام. یعقوب علیہ السلام فرمایي چې تاسو هیر کړه قصه د یوسف علیہ السلام چې تاسو حفاظت کوي د بنیامین لکه څنګه چې تاسو حفاظت کړی د یوسف علیہ السلام هغه تاسو هیر کړی دي. فالله پس الله رب العزت خیر حافظا بهترین حفاظت کون کې دی، وهو ارحم الراحمین او هم هغه ټولو نه زیات رحم کون کې دی، وهو مغا ارحم الراحمین زیات رحم کون کې دی. ووجدوا او مندک مالهم مال خپل فی متاعهم، یعنی په خپل سامان کې چې دی کله مندک خپل مال سامان کې. فقالو نو ویل لیابیهم د پاره دا پلار ته ویلی ان العزیز رجل کریم، بشک عزیز ډیر خسړی دی، کریم ډیر مهربان دی. قد رد مالنا په تحقیق سره واپس ک مال زمونږ، یعنی مال راک ولم یاخذ وای نغست منا مونږ نه ثمنا قیمت مندک مال په خپل سامان کې. فقالو بیا ویلی پلار ته چې عزیز چې دی ډیر مهربان سړی دی، ښه سړی دی، مونږ ته مالم راکه او مونږ نه څه قیمت عوضیم وانغست. ارسل اولیگا معنا مونږ سره بنیامین نأخذ حقه ایضا، نأخذ چې واخلو، ارسل اولیگا معنا مونږ سره بنیامین وی بنیامین اولیگا نأخذو چې واخلو حقه داغي حق ایزن هم دا کرنگی، یعنی مونږ سره بنیامین اولیگا چې داغي حق هم واخلو.
قال ویلی لهم هغوی ته یعقوب علیه السلام لن ارسله هرگز نه لیږم معکم تاسو سره حتی تر دې تعاهد الله چې تاسو عهد وکئ وعده وکئ د الله سره چې انکم ترجعون به چې بېشک تاسو واپس به ګرځئ د سره الا مگر ان تغلبوا علی امرکم چې غالب راشي په تاسو باندې یو کار مطلب ناګهانه یو کار راشي. یعقوب علیه السلام وی چې تاسو سره دا نه لیږم تر دې چې تاسو وعده وکئ د الله سره چې تاسو به واپس راګرځېږئ د سره دا به ځان سره راولئ. وعاهد الله او وعده وکړه دوی د الله سره. وقال یعقوب علیه السلام وفرمیل الله رب العزت علی ما نقول وکیل په هغه څه باندې چې مونږ وایو وکیل ذمهوار دی. وقال یوسف علیه السلام یعقوب علیه السلام ویل لبنیه د پاره د زامنو یا بنیه ای زما زامنو لا تدخلوا مداخلیږئ من باب واحد یو دروازې ته وادخلوا داخل شئ من ابواب متفرقه یعنی جدا جدا دروازونه. یعقوب علیه السلام خپل زامنو ته ویلي چې تاسو به نه داخلیږئ د یو دروازې نه مگر جدا جدا دروازونه به تاسو څه شی کیږئ داخلیږئ به.